دغه کرکټ میدان کې پراته د کرکټ بالونه څه عادي نه دي بلکې دغه باندې دلته د افغانستان زیاتو لوبغاړو لوبه هم کړې دغه د کرکټ اکاډمي پېښور کې د افغانانو لپاره د کرکټ یوازینۍ اکاډمي ده دغه د کرکټ اکاډمي د یو شمېر مشهورو افغان لوبغاړو لخوا جوړه شوې دغه اکاډمي روزونکی هم افغان دی زیات شمېر افغانان ورته د کرکټ د زده کړې لپاره ورته راځي اکاډمي روزونکی محمد ولی وایي دلته زیات افغان لوبغاړي افغانان دي او دلته زیات افغاني ځوانان هم د افغانستان څخه راغلي کرکټ زده کوي دلته داسې یو نیم نېشنل ټیم پلیران هم راځي ځکه چې د افغانانو اکیډمي هم دلته په سفر راشي دلته بیا راشي او فرست کلاس پلیران هم دلته راځي موږ سره ارشد خان هم ده او نور داسې لوبغاړي مل خان چې د پېښور د پاکستان د پېښور زلمي ټیم کې مو انډر 19 هم کړی ده اوس د دې ځینه یو بل امیر رشید ده چې مومند د پېښور انډر 16 یې وکړ او نور داسې کسان موږ سره شته فریدون داودزی چې د افغانستان انډر 19 ورلډ کپ کې اوس ورکړ ماشومان ډېر زیات دي ماشومان ډېر ښه دي په دې کې یو څلور داسې ماشومانان دي چې دوه د 16 لپاره دوه د 16 نه کم عمر یعنې 13 لپاره هغې چې انشاءالله ته کوم ټریل لاړ شي موږ سره خپله منډه تړو لیږو او چې صحیح توجه وشي او هغه کسان چې کوم تاسو د غریبانان هم دي هغې کې ډېر زیات ټیلنټ ده لوبغاړی خیبر وایي زه دلته لوبه زده کوم او غواړم چې افغانستان کې لوبې لپاره چمتووالی ونیسمه دغه اکاډمي څخه ډېر زیات مشهور لوبغاړو لوبه زده کړې لکه محمد عامر او داسې مې شپږمه میاشت ده چې لوبه کومه او 2 بجې راشو او په 7 بجې لاړ شو هدف مې دا دی چې دلته ځان تیار کړم او د ټرایل ته لاړ شم ټرایل کې کامیاب شم دا ټیم کې ولوبېږم څوک دی اوسه چېرته عامر بھائی دی عامر بھائی 16 ته ووتو 16 ټرایل یې وکړو کامیاب شو لوبې پکې وکړو فریدون محمد عارض چې مکتب ته هم ځي او ورسره لوبه زده کوي وایي غواړم ځان څخه څه جوړ کړم او آینده وخت لپاره د افغانستان کرکټ کې لوبه وکړم زما د خوښې لوبغاړی راشد خان ده اکاډمي روزونکی محمد ولی وایي زما غوښتنه له افغانستان څخه دا ده چې دوی باید موږ څخه ښه لوبغاړي وغواړي موږ سره ښه لوبغاړي هم شته ده موږ ته د لوبو کولو حق هم راکړي ځکه دلته زیات افغانان ژوند کوي او افغانانو کې ډېر زیات ښکلي لوبغاړي دي څونه وخت نه کېږي لوبه کوې څونه کاله او یې د کوم ځای هرشچا افغانستان څه کوې کرکټ کې څه زده کوې بس ډېر شی زده کوم زیات شوق دی بالینګ سره ده که بیټینګ سره بالینګ سره دلته دې څه زده کړي څوک دې زیات خوښېږي کرکټ کې اکاډمي روزونکی محمد ولی وایي زما غوښتنه له افغانستان څخه دا ده چې دوی باید موږ څخه ښه لوبغاړي وغواړي موږ سره ښه لوبغاړي هم شته ده موږ ته د لوبو کولو حق هم راکړي ځکه دلته زیات افغانان ژوند کوي او افغانانو کې ډېر زیات ښکلي لوبغاړي دي افغانستان د افغانستان هم دلته موږ تقریبا ډېر زیات گیم وکړو ما په دې اکیډمي دا ما په خپل لګښت باندې جوړه کړې څه د نېشنل ټیم پلیرانو ما سره هیلپ کړی پیسې راکړي په دې وجه زه الان کې ډېر ښه فاست بالر وم ډېر غټ کرکټر وم بس د غریبۍ یا بله کومه وجه به یې د الله خوښوي چې انسان باید نه کوي دا راشد دی شو راشد ناصر جمال یامین احمد زینوین دي دې ټول ما سره په کلب کې ول الان کې دا زموږ جونیئر هم ول بس الله تعالی یو ځای ته ورسول زه پرې فخر کوم خوشحالېږم او واحد د اکیډمي ده په ټول پاکستان کې چې موږ جوړه کړې زما یو ارمان هم زما خوب کې نو زه به دومره ښایسته اکیډمي جوړ خو کور د ودان الله دې ټول کامیابه لري ما سره نېشنل ټیم پلیرانو به دې ډېر زیات هیلپ کړی ده وګورئ زموږ ریفیوجیز ټیم و سردار علي انډر 19 یې کړی ده دا نجات مسعود شو دې موږ ریفیوجیز تللي وو چې د بورډ نه زما خواست ده چې موږ دپاره دلته لږ غور وکړي خاص کر دا داسې ده چې د افغان یو حصه ده که نه دا کرکټ اکیډمي چې دلته غور وکړي دې نمونه پلیران وغواړي ښه پلیران ورکړو موږ هم داسې نشو چې هر یو ورولېږو او موږ ته بیا ریفیوجیز کولاو کړي چې دې ځای موږ 16 ټورنمنټ هلته کېږي 16 19 کېږي 19 بوځو 18 کېږي 8 بوځو ګریډ 1 ګریډ 2 دې کې زموږ سره